झुणका स्परले स्परले मौसम बे मुलाकात तबान झुणका। अस्सलाम वालेकुम बरगरो मुंगा दन द शुमाल मीडिया ग्रुप रागले उदल द बचकर बांधी द मिंगोर नरावन छी उदल द रिपोर्ट तर रसीद द रिपोर्ट न देखो मुंगा रवारे सीदो दलते यो रोड छी दे अलीदात त तले दे और दल जमाने उबल शायद रोड दे आगा गुंबद स्टूप आते तले दे दी जी ने तस गाड़ी हम बुक कॉल छी अलते छी तस जेनो तस बजानसर फोर व्हील गाड़ी बोसे और पल गाड़ी कम छी लो हाइट वाले दे तस सुन छी बोसते नूर खबर व जमा मरगर तस सरो की आबिद जान द लिटिल स्टार बरीकोट आ छी दे रागलू द बरीकोट मंग बे बलो कले यो किलोमीटर लार मंग उवाला बलो कले तमंग रा रसीदलू मंग खपल चकर छी दे आगो वहु अलते की जान रसो आधा कम लार छी तली द 1.5 किलोमीटर यानी कि यौनिम किलोमीटर द गुंबद स्तूप आता तले आधा कम सीधे लार छी तली दा हागा अलीदात कली तले चक्कर जाना न स्वात बान जोड़ा का राशप चक्कर जाना न स्वात बान जोड़ा का स्परले स्परले मौसम दे मुलाकात बान जोड़ा زمنګا کم شمال میډیا گروپ چې د مونږ د دیزګی تر ورسېدو د دیزګی چې د شمال نیوز باندې تاسو په اونلی ځلین د دیزګی چې مخکنه ډیسکور شي په دیزګی بر ابشار دی نو ان شاء الله اوس مونږ تر روان یو او خپل سامان خوراک مراک مونږ هر څه برابر کړی دی زمارو ابي جانم ما سره دی هغه نم څه خبرې اورو ویلکم ټو دا الیداد ویلج مونږ به تاسو ته خایو چې په سواد کې صرف کالم نه دی په سواد کې صرف ملام جبه نه ده په سواد کې صرف جارګو ابشار نه دی بلکې الیداد ابشار هم دی راځي زمو سره دکی دکی سرگی دبونی پرنجو تورکا دکی دکی سرگی دبونی پرنجو تورکا سری دکو ہستان پا دندا سشنڈی سمسورکا مگا دیر غٹ لارو والا دا ٹول زوانان تا سنی ٹول ستڑی شوی دی نیو جنریشن دے مثالی کمی دی دم رکار نکی سات بان جوڑا کا راش پچ کر جانا نسوات بان جوڑا کا قمر گرو منگا پلار بنی خر پورا ٹریکنگ کو جمع خل لیو نیم گنڈا ٹریکنگ ہو منگو کو جمع مر گرے جمع نا گدی مخ تر وان دی نو بس کافی لاری ول زما رنگ تو تک سر شی مغرم تک سر شی دی نو زما خل جل لگا پاتی دا ابشار تنز دیو کل غلی کسان دے ابشار تا او ازویری سی ورو خو په پار خوان صحیح او پلاری بچو ټوپ کر غلی سی دا نیو لګو چستا راو نسما دوړه کته ودې دا وسام په کټ او په دې دا سن کې وړال تا گاڑی ته وته دا ابو یو شویری ار سدی پات دا روټای ایت اصل درک ا روټای موږ راکړی دا زړه کوس صحیح ته ځ اکثر د لکان چی زیات تر زمونږ ایجوال دره مست ډیره کوي نو تاسو چرته هم زین دي چې لګ احتیاط کوی ځکه چې دا غټي اکثر هله عادت نه سي بازار چی هغه هلکو سلیپری کنا خوېږي نو ضرور احتیاط کوی ځکه ګوره دوه سونه په خوشاله راغلی کور کې به تا د دوه فیملی بناسي د دوه انتظار وکړي دوه راځي دلته د دوه خوراک پاتې شي د خوراک دا وګوره دا به څومره کسانو د ما خیال له 20 ډوډۍ بدای 20 ډوډۍ بدای هغه کسان چې دي نو مطلب هغه چکر چې دي نو هغه به خراب شو نو شارټ الفاظو کې چرته هم ځای نو د خپل ځان اول خیال ساتي او دا غي نه پس چې دي نو خپل چکر انجوای کوي چکر جانا نہ سوات بان جوڑا کا راش چکر جانا نہ سوات بان جوڑا کا سپرلے سپرلے موسم دے ملاقات بان جوڑا خا
څنګه چې تاسو یې نه چې دلته په ابشار کې ولاړې موږ خپل ځګي ته را رسېدلې یو او دلته زموږ نه کته ابشار دی د دې ځګي نه نه ښکاري موږ د ابشار به سر ولاړ یو د ابشار چې دی ډېر زیات جوړ دی دل سے میں نے دیکھا پاکستان جا سے میرا دھرتی پہ ایمان دادے زما سوات دادے زما پاکستان کلی دی فساد تبان جوڑا کا راشا پچکر جانا نسوات تبان جوڑا کا راشا پچکر جانا نسوات تبان جوڑا کا مجھے تست کم ابشار خبر کو لاغی تا مونگ را رسی دی لیو او دا دی ابشار خپل نم دی چڑ کمر نو نظاری تاسو لیده شی های توم دیر سیوا دی او مونگو دا کتا کم کزی گو ستاسو دا پار سا خصوصی شاعت ساخ لو نو رازی مونگ سری وی نی زما سوات دی دا زما د سوات ښکلا ده دا ابشار چړ کمر علی داد سوات دی صبح مو پستر کو وی پردی د بی بسای د غږ صبح مو پستر کو وی پردی د بی بسای د غږ لکی شنڈی پرانی زافنم دملالے دخت نن پری دول فتدہ نغمو کا تبان جوڑا کا راشا پچکا